बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम د क्लास 9th मैथमेटिक्स مونږه شروع کړو چپټر نمبر 1 एक्सरसाइज 1.3 نن چې مونږ به کوم کوېسچن سالو کوو هغه د کوېسچن نمبر 9 درې میټریسز یې مونږ له راکړي دي A B C بیا مونږ له ویلیوز یې راکړي دي if C is equal to 2 and D is equal to minus 4 then verify that C plus D into A is equal to CA plus DA matrices یې مونږ له راکړي دي او C او D ویلیو یې مونږ له راکړه ده او دا لاندې مونږ ته ویل دي چې دا ویریفای کوي نو بالکل ایزي کوېسچن دي راځئ چې شروع کړو Exercise 1.3 question number 9 question number 9 کې موږ له درې میټریسز راکړي دي یو میټریس A دی میټریس A دی 2 minus 3 4 5 B میټریس دی 2 5 minus 1 3 C matrix ته 3 minus 1 0 4 دا درې میټریسز یې راکړي دي بیا C is equal to 2 and D is equal to minus 4 دا چې کوېسچن کې مونږ له کومه ډیټا راکړه ده هغه مونږ ولیکله اوس فرست نمبر پارټ کې مونږ ته وایي چې تاسو C plus D to A is equal to CA plus DA دا ویریفای کوي چې دا دواړه سایډونه ایکول دي او که نه دي صحیح شو دا یې مونږ له کوېسچن کې ډیټا راکړې وه A B C درې میټریسز راکړي وي بیا وي C is equal to 2 and D is equal to minus 4 بیا مونږ ته وایي چې دا چې کوم دی دا ویریفای کوي نو بالکل ایزي دی دا صحیح شو ټولو کې اول به مونږ څه وکړو چې مونږ به په دې کې ډیټا پوټ کړو C مونږ سره د څه برابر دی 2 پلس D مونږ سره څه برابر دی minus 4 او A مونږ سره څه برابر دی A مونږ سره میټریس دی 2 minus 3 4 5 دې سایډ کې مونږ ویلیوز پوټ کړل اوس به د بل سایډ ته ویلیو پوټ کړو C مونږ سره څه دی 2 A مونږ سره څه دی 2 minus 3 4 5 plus D مونږ سره څه دی minus 4 او A دا مونږ څه کړل دا مونږ په دې کې ویلیوز پټ کړل اوس به دې له مونږ مزید نور سالو کوو ټولو کې اول به مونږ څه وکړو دا به سالو کوو 2 plus into minus 4 دا به خپل په ځای ولیکو is equal to 2 minus 3 4 5 plus minus 4 2 minus 3 4 5 صحیح شو اوس به څه وکړو اوس 2 minus 4 به څه راشي minus 2 minus 3 4 5 دا راغی موږ سره
اوس دا 2 چې کوم دی دا به موږ اوس د میټریس سره ملټیپلای کو نو دا 2 به دننه هر یو الیمنٹ سره هر یو انټری سره به ملټیپلای کیږي 2 into 2 4 2 into minus 3 minus 6 2 into 4 8 2 into 5 دا به سره شي دا به راشي 10 پلس اوس دا minus 4 چې کوم دی دا به دننه هر یو انټری سره موږ ملټیپلای کو نو minus 4 into 2 minus 8 minus 4 into minus 3 نو دا به راشي موږ سره 12 minus into minus plus شو او 4 into 3 12 minus 4 into 4 minus 16 minus 4 into 5 دا به راشي موږ سره minus 20 اوکې اوس به راشو اوس به دا minus 2 چې کوم دی دا به دې سره ملټیپلای کو دا به موږ سره راشي minus 4 minus into minus plus 2 into 3 6 minus 2 into 4 minus 8 minus 10 is equal to اوس دې طرف ته به موږ څه کو دې طرف ته اوس دا دواړه میټریسز چې کوم دي دا 8 کیږي یو بل کې دا به موږ 8 کو څنګه به 8 کو چې فرست الیمنٹ به فرست الیمنٹ سره 8 شي سیکنډ به سیکنډ سره 8 شي تھرد به تھرد سره او فورث به فورث سره 4 plus minus 8 minus 6 plus 12 8 plus minus 16 10 plus minus 20 دا راغی موږ سره اوس به موږ څه وکړو دا به خپل په ځای ولیکو ولې چې په دې منطق کې نور څه اپریشن نه کیږي is equal to plus into minus minus شو نو 4 minus 8 بس راشي minus 4 minus 6 plus 12 دا بس راشي 6 plus into minus دا بس راشي minus نو 8 minus 16 دا بس شي minus 8 plus into minus minus 10 minus 20 minus 10 ها دلته اوس موږ سره دواړه سایډونه چې کوم دي هغه موږ سره برابر راغله لیفت هاند سایډ موږ سره د څه برابر راغی رائټ هاند سایډ برابر راغی صحیح شو نو مطلب څه شو چې دا دواړه ایکول دي دا پروف شو دا څه چلو شو دا پروف شو چې دا دواړه سایډونه ایکول دي دغه شان کومګه وګورو نو بی نمبر چې کوم 2 نمبر کوم کوېسچن دی هغه کې موږ له یو بل پرابلم را کړل چې دا دواړه سایډونه وګورئ دا ایکول دي که نه دي دا ویریفای کړئ نو بی نمبر کې موږ سره سب ویریفای کول دي سی اے پلس بی is equal to سی اے پلس سی بی دا موږ له ویریفای کول دي دا یو اوس دا موږ ګورو چې دا د یو بل ایکول دي او که نه دي ټولو کې اول بس وکړو سی موږ سره د څه برابر و 2 برابر و 2 موږ ولیکه بریکټ بریکټ اوس میټرس اے په ځای به موږ د هغې ویلیو ولیکو میټرس اے موږ سره دا و پلس میټرس بی موږ سره څه دی 2 5 minus 1 3 دا سایډ موږ ولیکه اوس به موږ دا سایډ لیکو سی ویلیو موږ سره څه ده 2 او میټرس اے دی موږ سره 2 minus 3 4 5 پلس سی په ځای به بیا ویلیو لیکو او میټرس بی 2 5 minus 1 3
دا په دې کې مونږه ویلیوز چې کوم دي هغه مونږه پوټ کړل. اوس به دې له مونږه سالف کو. 2 دا دواړه میټریسز اوس ایډ کول دي. څنګه تاسو ته ما ویلو فرست انټري به فرست سره ایډ شي، سیکنډ تھرډ او فورث سره. 2 plus 2 minus 3 plus 5 4 plus minus 1 5 plus 3 دا ولیکه مونږه is equal to 2 به دې سره ملټیپلای کیږي، نو دې سره به مونږه ملټیپلای کو، هر یو انټري سره به جدا جدا ملټیپلای کیږي. دا به مونږ سره راشي پلس اوس 2 به دې سره هم ملټیپلای کو. 4 10 minus 2 6. اوکې اوس به مزید نور سالف کو. ده 2 plus 2 4 minus 3 plus 2 2 4 plus into minus شو، نو 4 minus 1 3 اور 5 plus 3 is equal to 8. دا ولیکه. دا دواړه مونږ له اوس چل کول دي، ایډ کول دي. 4 plus 4 minus 6 plus 10 8 plus minus 2 10 plus 6. اوس دې ځای کې دا 2 چې کوم دی دا به دننه ملټیپلای کوم. 2 into 4 8 4 6 16 او دا به سالف کو. 8 4 6 16 دا سالف شو. دواړه سایډونه چې کوم دی هغه برابر راغلل، لیفت هاند ساید دی رایټ هاند ساید برابر راغی، نو دا چې کوم شو و موږ سره دا ویریفای شو. صحیح شو. دغه شان د دې کوېسچن تھرډ پارت دی. CD into A is equal to C into DA. د منطق به تاسو په خپل پریکټس وکړئ. امید دی چې دا به اوس تاسو ته کلیر شوي دی، کې به هیڅ قسمه مسله هم نه وي. تاسو ته پریکټس وکړئ، ټرای وکړئ، څه قسمه مسله موږ ته په کمنټ کې ووایئ. موږ ستاسو خدمت ته حاضر یو. تھینک یو.